السلام علیکم ملګرو. کم خلک چې د مور خدمت نه کوي، مور له بدې ردی وای، مور سره بد سلوکی کوي، مور له کنځلې کوي، نو هغه خلک دا ویډیو کمپلیټ وګوري، هغه باندې الله پاک کم قهر نازلېږي. او کم خلک چې د مور خدمت کوي، د مور خیال ساتي، د مور عزت کوي، نو هغه له الله پاک کم انعامات ورکوي. دا ویډیو خپل هم وګوري، په خپلو بچو باندې هم وګوري، او خپلو ملګرو سره هم شریکه کوي د ثواب په نیت باندې. یو دوه سبق آموز واقعي در سره شریکوم چې په حقیقت کې شوي دي، نو ویډیو کمپلیټ وګوري او مخکې ضرور شریکه کوي. ټول نه پیله خو یو صحابي چې نوم یې الکما او هغه چې څه ټیم وفات کېدو دغه په خوله باندې کلمه نه راتله، چونکه صحابه کرامو له په دې دنیا باندې یو ډېر غټ فضیلت حاصل دی. الله پاک دی له په دې دنیا باندې د جنت بشارت کړی دی. په سورۃ الفتح کې الله پاک فرمایلی دی چې صحابه کرام څومره هم دي، دا ټول جنتیان دي. خو چونکه الکما یو غټ صحابي او دغه په خوله باندې کلمه نه راتله، څه ټیم چې وفات کېدو، نو دغه ښځه ډېره زیاته پریشان وه. د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شوه او هغه نه تپوس وکړو چې الکما خو په دې حالت کې دغه په خوله کلمه نه راځي. نو حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم ته تاسو کو چې مور ژوندۍ ده کنه وای، او مور ژوندۍ ده. صحابه کرامو یو کس ویل غلو ده الکما مور پسې چې زما خدمت کې حاضر شاو کته نشرت لې زب درشم. نو چون کې د الکما مور د حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم په خدمت کې حاضر شو، او مور نه تاسو کو چې د الکما د عمل بارکه را لګو یا د الکما سنگ عمل او د الکما سنگ کیریکټر، نو دا مور ولو فرمل چې الکما خډیر نه انسانو نه انسان دی. د با تعجود لپاسې دو ټول شپه به د الله پاک عبادت کولو، د شپې وپاسې دو 15 وخت منځ هر ټیم د الله پاک تسبیحات، هر ټیم هغه د الله پاک ذکر کړي دي. خو چون کې زبان چې کوم دی، جبه چې کوم ډیر سپورس جبه دا، ډیر ستغه جبه دا، او مال وی ډیر زیات بد ردی وای، او زما عزت نه کوي، او ډیر خراب خوله زما په مخ کې استعمالي، او مال هم ډیر خراب الفاظ کې ما سره خبرې کوي. نو چون کې هغه ټایم حضرت محمد صلی الله علیه وسلم بس اوس دا خبرې پرې دا اوس ته الکما معاف کې او کنه معاف کې، نو د الکما مور ولوي چې نه زه نه معاف کوم. نو هغه ټایم صحابه کرام هم ناستو، نو حضرت محمد صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو له حکم وکړو چې خډیر لرګي را جمع کړي چې الکما وسوځو. نو چې مورې ناسته و، مورې وره د مور خو بیا مورې ګوره مو ولې ولې سوځي، د ما بشیر کې هر څنګه د ما بشیر ولې به سوځي. نو نه کنه کته نه معاف کې، نو دا خو بده په جهنم کې سوځي، نو دلته به زو سوځو. منو دا از دا کمی ګنایان چې د کړي دا به تی وي معاف شي. نو مورې والله هغه ټایم ډارې کوي چې نه بس زما بشیر او ما معاف کړی دی چې څنګه مورې ما معاف کړی، ولته د الکما په جواب باندې کلمه راغه ګوره چې څنګه مور او ما معاف کړی. یو صحابي چې دومره غټ فضیلت والله حاصل دی، بل خا دا خو چې څوک د مور خدمت نه کوي، دا غي دا حال وي. او څوک چې د مور خدمت کوي، د مور خیال ساتي، نو غي له الله پاک سي نام ورکي. اوس وګورئ، موسی علیه السلام یو ورځ الله پاک نه تاسو کو چې یا الله زما په جنت کې مرګره سو کی، نو الله پاک ولو فرمایل چې فلانه قصاب د فلانی بازار کې قصابی کوي، ابر استا جنت مرګره یو. نو موسی علیه السلام مریان شو، خپل ځان سره سوچ کول چې یاره ما به ما سره خو جنت کې یو غټ علم وي، یو غټ صحابي به را سره د ماره جنت مرګره وي، نو یو قصاب څنګه د ماره جنت مرګره دی. موسی علیه السلام سحر شو، ا قصاب پسی وته، ا قصاب معلوم کو، قصاب دکان وخلا کیناستو، چیو قتل قصاب راغو، وخه چې کوم خرڅکه وخه کوم خرصوله ځوان دکه وخه ټوله خرڅکه لګه غونته وخه ځان سره پرې خسته ټیم چې مازیګر شو، کور لتلو وخه ځان سره ګوتای کې شاپر کې واچوله او کور ته روان شو. موسی علی السلام ورپسې هم ور روان شو. موسی علی السلام قصاب لوي چې زتا سره کور لزم. موسی علی السلام ته قصاب وی چې بالکل راځه. موسی علی السلام ځان سره کور لبوتلو. قصاب چې څنګه کور ته ورسېدو، وخه په حقا بیا یو کټ کې مور ودوه، مور را پاسوله، په خپل لاسونو باندې را پاسوله، مور ډیره زیاته ضعیفه وه، په خپل سهاره باندې را پاسوله، کټ کې کینوله، مخلاصي ولو وینځل لاسونه، ولو وینځل بیا پی غروټي خوړی، یو نوړی به رانیموله، او مور لا به خلاکی ورکوله. سټې مچ مور روټي او خوړه، مور بڑا شو بیا ول خلا صفا کا لاسونه، ول صفا کا واپس اودکا اینا پس د مور خدمت کو، د مور سکه پړی مپړی ټول ارسه، ول وینځل ټول ارسه، ول صفا کا د مور. او سټې مچ مور اکټ کیو د کوله، نو مور داسې ځان سره سو ډیره زیاته بوډای و. موسی علی السلام په فینو شو چې دې سو خو ځان سره خبر یو کی. نو څه ټیم چې بیا موسی علیه السلام ارسک ټول کساب چې څه ټیم اوزګار شو، د مور خدمت نه اوزګار شو، نو موسی علیه السلام ته تاسو کو چې یو کساب څه ټیم چې تام د مور واپس کټ کیو د کوله، نو دې داسې ځان سره سو وي، دې سو وي و یاره د مال امور د وایسه ساده خزره و دا چې اکثر دې د روټي ورکم دا څه ټیم زو د کوم یا دې ز خدمت کوم، نو دا مال دا د وای کوي چې الله دې د الله دې په جنت کې د موسی مرګره کا. نو څه ته وای موسی او چرته زما مولی کساب او چرته موسی علیه السلام او چرته زما مولی کساب وځسینګه، خو مور می ساده را بس دا دواګان را لکه
او هغه پته نه و چې بالکل دا دوا قبول شوې ده او زه به جنت کې د موسی علیه السلام ملګری یم. ګوره د مور په دعا باندې ګوره د مور دعاګانې چې کوم دي په دې دنیا باندې انسان رنګ کوي او د مور چې څوک ازار واري نو هغه داسې شي لکه یو کاغذ چې تشل ټوکړي کې داسې ټوکړي ټوکړي شي هغه انسان داسې ذلیل شي په دې دنیا باندې. نو د مور ډېر زیات خیال ساتئ، د مور خدمت کوئ. ګوره مور چې دې نه بخي الله پاک دې هم نه بخي، د مور په دعا باندې به ته رنګ کیږي. او تاسو ټول زه ریکویسټ کوم څومره کسانو هم دا ویډیو کته مهرباني وکړه یار د مور ډېر زیات خیال ساتئ. غوره دغه یو مور سچا رشته ده، سچا مینه تاسو سره کوي. نور چې تاسو په دې دنیا څومره رشتې هم ملاویږي صرف سه مطلبه پورې تاسو سره مینه کوي، سه مطلبه پورې، سه ټایمه پورې، ستا ځوانۍ پورې، که ستا ښځه ستا ځوانۍ پورې، که ستا بچیرې ستا دولته پورې به تاسو سره مینه کوي. نو یو مور یو داسې واحد مینه ده، حقیقي مینه ده، چې دا که ته غریب هم به تاسو سره مینه کوي، که ته مالدارې هم به تاسو سره مینه کوي، که ته چاړی هم به تاسو سره مینه کوي، که ته پخپو ګوډې هم به تاسو سره مینه کوي، او حقیقي د زړه مینه در سره کوي، او ستا به ډېر پوره پوره د هر څه خیال بری ساتي. نو د ویډیو کتلو ډېره زیاته مهرباني، ویډیو مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ. جنید خان آفیشیل چینل هم سبسکرایب کوي، پیج هم لیکئ. ډېره زیاته مننه، والسلام.